سرحدات ملکونه جوړي بلکې من له ترقی ور کوي او موږ له چې پولي راشي سیبانو نفرتونه دي پکې زما خپل زوی وفات شوی هلته خو اوس لار بند سو تګ لار نشته چې لاړ شو ما بچی په مسجد کې شپې کوي همداسې د نورو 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 آیا دا مشکل دی موږ مسافر جوړ کړی او که نه دا د دې د ترمنځ څه مشکلات دی موږ څه ګناه لرو دغه کینسل بیماران هم راغلي وي اصل اور ته لاړې څوک په هور ته لاړ څوک تور هم ته کې واته کوم پری دی مړی په راغلی وو ګیر باندې چې ته هم په خور له ناروغم چې اتلم ګیر باندې چې کوم خرچه وا مو خوړه نه ته ناسي دالا هی دي ته ناسي ساته غړې چی خو ګیر خلاص ملان کوشو دریس ور اندس تو سن اندس ور سن نا غس و دي تاسو مون تر خان کې خو ځما شوم صبر نه کوي بس خدای خبر چې موږ با دا جاخه او دا مسلې چر ترسې د دې ماشومینو رڼا ده رڼا د افغانستان سره تعلق لري خو په دې پوله باندې جوړ د یو تکلیف له وجې دا تقریبا د شپږو ورځو راسې د وطن نه یو څو میله دې خوا ناسته په ملکونو کې سرحدات ملکونه جوړوي بلکې من له ترقی ور کوي او موږ له چې پولي راشي سیبانو نفرتونه دي پکې ملکونه ترقی کوي جی په معاش باندې په اقتصاد باندې خو چې چرته په دغه سرحدونو تکلیف جوړ شي نو بیا حل داسې چې زموږ سونو ټرکونه ولاړ دي یقینا چې پای کې به ډېر سیزونه داسې چې هغه د هغې د استعمال دي او زما دا هم یقین دی چې په افغانستان کې اړخ ته کوم ټرکونه ولاړ دي هغه به انتظار کوي چې پاکې خورې له هم راشي قدرمنو په دغه ټرکونو کې به سبزی هم وي او خوراکي مواد به هم خراب بشي هسې مې وې د رڼا او د امن د رڼا به آخر په دې سیمه کله راځي چې دا پاکه شهزادګۍ دې هم خپل وطن ته ووړي دا لنډې کوتل ته رس راشي او غټ جومات دې پایې کې دا بلا مسافر انتظار کوي دلته یو مشر وې چې سهار شي تقریبا څه په سونو زموږ د دې ځای افغانان رونه پولی لا منډه کې چې یاره پوله به کولو شي موږ به واړو خپل هیواد ته بیا ناامیده راستون شي او واپس دا جماعت د شپې ډک شي منو چې دا چاپیر چل خلک به د دوی سره امداد او منډه تړل هم کوي خو د دې اصل سکون او دړه خواږه هغه وطن دی چې دا لاړ شي زه د رڼا سره هم یو دوه خبرې کوم بیا پلار هم ولاړ دی نور مشران دوی سره به هم کوم خبرې ستاسو نوم دی چې دا ته ولې نه ځې داجي سره جمعات کې ناستې نو لاره بند ده څه وایي چې لاره به کولو شي چې لاره کولو شي هم رانه سکون پاتې او مدرسه هم رانه پاتې خویندې ورونه پسې خپه مدرسې ته مې تللی بابا څه وایي چې کولو به شي دلته رډه لګي که نه لګي وای بچا ستا لور کې دلته به سره ناستې دا واړه واړه لفظونه خو ډېره معنی لري خو چې کم خلک پوهېږي وایا بسم الله الرحمن الرحیم بس خیر دی بچا خیر خیر دی خیر یو بل مشر راشي غواړي زما زړه طاقتونه دا بچی دا مې بچی دا نور څو بچی ما د خدای یو لس مې نور یو لس بچی نور لر دوله بچی نو پلار ان شاء الله نو ته دلته کې څنګه راغلی وې دلته خدا
بیمار و دامی را ولی پاکستان داده دوای دفتر. او پکم ما ورز چیز داغ افغانستان را وقتی منو پا که ورز باندی زم را وقتیم چی داده گیر مساله سر را لاله نزد پمون لپی خور تلاد مودام میگه لکتر تو خود دوای میوی مرت را واقع است خوشی کلا بیار تو پوسه و پسای که کارخانو تر اورسیدم دسی او وازا و چی گیر باندی. خو اگه چی بیام زدی لوار گیتار اورسیدم بس واقعیتم چی اگست مشکل پیاز آشی و دوارو ملکونو ترمنزا. نو اگه گیت ستون زوا مونږ په دې مسجد کې دلته بس تر ایساشي وي او تر اوسه پورې پراته یو نن مې شپږ شپې مې وکړه نن مې اومه ورځ ده رڼا ته خو بلا بنې بانې کړې رڼا ته خو تېرېږي لکه دغه اوس سانم تېره شوه او په ډونې تېره اوسه چاره نه لرو او کله چې د جمعې مبارکه ورځ وه رڼا باندې تکلیف راغی او وخت جمع و او دغه ځای کې بیماره پرته وه ما په دې غې کې ونیوله او هغه ځای کې مې واچوله هغه هم یو ساعتو تېر شو زمونږ د پاکستان او د افغانستان د لوړ پړو چارواکو بچیان تاسو وګورئ به په ښایسته کوچونو کې په ښایسته موټرو کې پراته دي خو نن زما بچی په مسجد کې شپې کوي همداسې د نورو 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 آیا دا مشکل دی مونږ مسافرو جوړ کړی او که نه دا د دې د ترمنځ څه مشکلات دی مونږ څه ګناه لرو خو مننه کوو د دغې قومي خلکو نه مشرانو نه چې ښکلې ښایسته درانه پښتانه خلک دي چې موږ ته په خپلو کورونو کې په خپلو دیرو کې په خپلو زړونو کې په خپلو مسجدونو کې موږ ته ځایونه راکړل او دغلته یې موږ وساتلو رڼا کور ته ځو ښځو یا ښه ورځمه ښه لاره پکولا او ښځو یا ښه بیا به ځې مدرسې ته ښه بچې او که نه ته به خفه کېږې نه ښځو یا لاره کولا او ښه جنت ریزیڈینسی پشاور کی سب سے پرائم لوکیشن پر ایچ پی کے سے زیرو منٹ کی مسافت پر میک ڈونلڈ سے انتہائی قریب نزد کے ایف سی رومبے اوزان گڑے تسروزر مال ہوادار اپارٹمنٹس رہائشی اور کاروباری افراد کے لیے علیحدہ علیحدہ خارجی راستے جنت ریزیڈینسی ستاسرم لزویا نصیر نصیر سوی مرز دے جماعت کے شپاگم نوزی ولی نا گیر باندے جن تیم پر خول ناروغم جراتلم گیر باندو نصیر گیر کولا ہوئی گیر کولا ہوئی ہوتا ہوئی آل تیرے سو کیا دی گی چیزے والا مور کاکا جی دل تسل راغلی بی دل تا دا مسیح می مریض و یو دوال هم تلیو ما دوال می مکرام بیر تا مغا چار شمبی پرز بانی بیر تا را رو کور می زان لدیم چرا تا گیر بند دیو ناستیم چی اکم خرچه و مو خوڑا نگا تا ناسی دالا هی دیتا ناسی سا تا گلی چی گیچ خلو گیر خلاف لان دی کشو دری سوران دسی تو سلن دسی ور سلن آغا سی و آلی دوست و تور خام کی و خلو دا محشوم سبر نکی بس دوست و دری سوران دا دو رزی خوری دغه ته داله په درګاه باندې پراتی په داخل باندې ښایسته خلک دي ډېر درانه او شرفند بند خلک دي ډېر عزتمن خلک دي زموږ ډېر قدر کوي کور دې دوه بعدې ولای کې دومره قدر موږ دوه کله کدو چې زموږ قدر وکړه دې خبره تنګوي چې ګېډ کله خلاص او دا مې ودې نه تنګوي دا بې سوبۍ مې تنګړم بېګا مې تنګړم بېګا مې پازاب کړیوم هلته ورسره د مکتب او د مدرسې غم دی ورسره زما تقریبا نن سلور مشه و پنځم ورځ می دا او زما خپل زوی وفات شو یلته خو وسن لار بند تسو کو تک لا نشته جلال شو زوی وفات تي نو خو جنازه شي وی هر څه شي وی او زه واد لا ور خو شو کنه خپل کور لا نو وسن لار بند نن سلور مشه می دا بیمار زوی دی له بیمار سونه عمر تقریبا درې کال دلته بیخور کې مرشکا چلا ولا نو بس اوس گیٹ بند نه دا الله ایلی ته پراتی دی جمعات کې نو بس یو پګی وای کنه بچا کو پړی شي خو دا وخت خو دنیا وری بس بس ما دا غدی دی پیښور افغانستان حکومت دا مهرباني وکي موږ ته گیټ کولا کوي دا کوم مسافرین چې دلته دی دا به شي ټول واوړي کنور بند وای هم بند کې خداشته مسافرین ته لار ورکه جدي خو واوړي کنه دی بر سو پر پراتی خپل جبونه دا ټول کار کوم زر روپے په جب کې لارم ته بده باندې سو کوم ټول درې سو غانیم ناراضی افغانستان نن مزه خبر نه کوم نن داخلك اور دې سترګې وخه په خپل خبره کوي
زمگا ٹکی نظور روڑی ہو ناغسا نتیجہ خس کری آوائی زویا سلامون انہیں کہلے احترامات لرو بردرانو پختانو تا بس دغه مشکلات تاسو خپل خپل سترګو باندې ګوره چې هر چا دی څنګه چې دی په خلک باندې پاتې دا سه په لون پاتې هر سړی دغه کوم تکلیف چې دی اختر یا با غلخ نور هم دغه ډیر خلک پاتې ډیر خلک پاتې دی ډیر ورونه خوندې په لون پاتې دلتم پاتې مشران کشران اجي صاحب تاسو خپل ډیر خدمت کوي در خلکو دلته سونه خلکې دلته مون سره وصول نیم سو کسان او چا کله ته بوتلو څوک تور هم ته لاړه څوک دیرو ته لاړه زئی سړی د دې اوسې زه دواړو جمعه تو خادم ما هر ما همون خدمت تکلیف ګوره نو دوتا آزاد بارډر تکلیف دې بیماران دی ورکه مهرباني وکړه چې دا خلک د پاس کا ها نور دا داسې ساغ نشته خدا غریبانان ته پراتی هر شي سونه تم ورته شته نو ورته روپۍ شته نو ورته بل شي خبره ده او ارشی تکلیف هم دی ورته د ماشومان زنانه دی کې کینسل بیماران هم راغلی وي اصل هغور ته لاړې څوک په هغور ته لاړه څوک تورحم ته کې واته که مونږ پرېږدي مړې هم راغلي وو خو درته ولګل تورحم ته خو لا اوس هم پراته دي نور څه چا څه ایک شن نه اخیستی په ها ډېره ډېره مهرباني بهرحال قدرمنو دا خپرونه مونږ دې خاطر وکړه چې دواړه هېوادونه مشران دي کینی زر زر د فیصله وکړي په انساني بنیادونو باندې مزه دا وایم چې ټول مهم خبردارا چې کوم خلکو ایمرجنسی دا هغه ته مریضان دي چې لار ورکی دلته کې اپلار د خپل بچی جنازې لاله لړو چې کم اس کم داخله خو د پوری ناوړ وخت خو لاړ شي کم اس کم دا اوس نور هم مرګري څه کوشش کوم دای سره مې ته خبرې کوم السعودية دبل اکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی السعودية دبل اکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری ڈاکٹر ارم زیب ڈینٹل اینڈ اسکن کیئر اسٹوڈیو ٹریٹمنٹس اویلیبل کیمیکل پیلنگ میزوتھراپی اسکن گلو ویٹ ریڈکشن ہیئر ری گروتھ Hydrafacial, Hair and Face PRP, Whitening Injections. نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج رابطہ نمبر 0333-8037 دغه تکلیف ده چې خلک ډېر مشکلاتو سره مخ دي بخیر شدي خلک او غواړي چې دا ګېټ کولاو شي تو په جماعت کې ناستې بلا سونه خلک دلته ناستې څه ستونزې لري خلک خلک ډېر زیاته ستونزې لري مریضان دي بخیر شدي او کور د دې خلکو ډېر آباد دی موږ سره ډېره مرسته کوي دلته کوم خوراک مانا کوم سیزل ته راوړي موږ له ماښام هم راوړي او د ورځې موږ د خوراک راوړي دا گیٹ دخلاص دو پتہ متم انتظار او دغه در بھائی جان موږ د اسپیټال کې پراتو اسپیټال نه بیر طرف رس خط کو او راز اندل ته تیرې کړي جنگ ونی خو ته نزل ته وړ سی وو حال ته بخور امور پتہ مو دی دل ته پاکستان ته دی دل ته دوای کې موږ نزل ته وړ سی وو جنگ کې گیر راغلو نو دا خو د سینې کې گیرو گیټ باندې دی دا خو هم ته توان رسیږي هم پاکستان ته هم هغه ته نماز وی سرطان و کینسل وو فکه دل ته خطر کړه ته اوس پروت نه دل ته نه پته کټ کړه ولا ولا یو من دا ولا کله کټ کړه دا فخې دا درې میاشتې کېږي دا کټ کړه درې میاشتې مونږه هسپتال کې فراتو غونډه سناتنې درخې دلته قانوني مونږه راغلي د سنې مونږه قشق بر راغلي دلته بس دلته فروته نه یو رفې د خدای نشته دغه وس نه دلته یو عجیب 2000 رفې راکړي مونږه دغه جفر راغل دلته ګیراغلو جنگ کې تو سفر دلته فراتي موجودو کې دا مریض دی دا مریض دی دا کینسل وو دا خو د سینې کې د ختم مریضان فراتی دي دوه ختم مریضان فراتی مشکلات حال تر وګړه موږ سره دلته فراتی کله لار کې کله ماجد کې کله یو خطا کله ولا خطا دا خو ډیره سخت ده دا خو گیټ باندې موږ څه ګناه کړی ده موږ خو یو مزبات خو غریبانه خلک له ترازو دوايي کو موږ څه ګناه کړی دلته اوس موږ څه وکول ته ټیک تر ټیک تر هغه باندې سانه کې ګرانه ده تاسو اخو ابو زی نن له سوې مره ستام شپګمو نن له سمه ورځ ده له سمه ورځ نه بدل ته بده بس ترخان ته لړ کرا ولګ بي تراش بي لړ چ بي تراش نو بس دا ډیره سخته زندگی ده مونږ به ترڅو بدل ته پراته یو
هلته ګجرواله کې ریډي کار کوو بس هلته بس ندسې تللی شو ندسې تللی شو بند پراته یو قلارې نو بس ولا چې مشکلات سره مخ یو نو څه نشته دي ډېره ډېره مننه تاسو ټول انتظار کوئ چې دا ګیټ کولو شي ولاړ شي تاسو ټول انتظار کوئ دا ټول مخونه انتظار کوي چې دا ګیټ کولو شو دی خپل وطن ته وړي یقینا چې زموږ بلهارونه به پولی پورې هلته هم انتظار کوي چې دی خو راوړي ولاړ شي زموږ کلي ولس تړلی دی صاحبه زموږ تجارت تړلی دی ترانسپورټ هم تړلی دی د سرحداتو سره تړلی چې کوم خلک دي دا خو روزګار هم عمده دی یا به ترانسپورټ یا به تجارت وي ملکونه په تجارت او په اقتصاد ترقی کوي سرحدونه بلا پیسې پیدا کوي ورشو ملکونو په دا خپلو سرحداتو د نورو ملکونو سره بام ته ورسېدل خدای خبر چې موږ به دا جاخې او دا مسلې چرته رسې قدرمنو به زه خو نور سره وایم دواړه ملکونه ښه پوهېږي دا یې عقل زمانه زیات کار کوي زموږ سوچ به سرسری وي سطحي به وي کېدای شي غیر حقیقي دي هم وي خو قدرمنو یو خبره خو کلیئر ده چې دا اوښکې دا فوټو سټیټ اوښکې نه دي دا تصویر فوټو سټیټ نه دی دا چې کوم تکلیفونه دوی سره تړلي دي دا کاغذي نه دي دا حقیقي دي نظام دواړه هیوادونه دي په دې باندې سوچو کې چې دا دې خو په سونو ټرکونه ولاړ دی وخو ولاړ دی وسره خلک دي مریضان دي تکلیف کې دي نو دا خلک هم غواړي چې خپل وطن ته خلاړ شي کو نور څه کېږي او که نه کېږي کم از کم خلکو له ضرور لار ورکړي چې کم از کم د خپل بچي جنازې له خو دا اوږه ورکړي که نه صاحبه پرېږده یو رڼا پرېږده چې خو هم لاړه شي چې خپلې مدرسې کې خو الب مداوی پرېږده دا سپین لوبې چلته کې مونځ کې پرېږده دا خواږه خلک چې دلته راوړي چې خپل تجارت او خپل روزګار او خپلو خوږو له لاړ شي بس په دې ښکلي جومات کې او په دې درون جومات کې چې کور د الله دی نو دې کې خو نه څه دروغ ویلی شي نه دروغ سوچ کولی شي ما دا ټول انټرویو دوی سره هم په دې ځای وکړ چې دا ستا سوړه ته خوشي چې په دې خلکو تکلیف دی خو زه د پورې ناغړخته اورېدی نه شم بین یقینا چې هغه اوښکې به هم موږ تاسو ته یخېږو موږ خپل یو یو خلک یو یو کلمه یو کلتور یو اسلام بیا دا نفرت د کمې اړه فیصله په تاسو